بسم الله الرحمن الرحیم زه ډېر مشکور یم تاسو د روجا په خوله باندې ډېر شارټ نوټس باندې دلته کې رالی دا سنگ چې تاسو ته پته لګېدلې دا په 26/2/2019 باندې عارف خان یو کس ته د دوه سرو اریګیشن بنگلې سره دغه کور دی دا تقریبا ټایم 19:30 بجې باندې د کور ته ډاکوان ننوتی وو هر ډاکوان چې کوم دی او خود دی چې کوم ورسره زنانه وي او کور کې دا ټول فیملی وا هغه یې په کچن کې بند کړل او دی په ډنډو سره وخه لوټه کول او تماچی ورسره ویل ته یو فایر هم د شیو خو الله تعالی بچ کړو دا ټول بیا دی چې کچن کې بند کړل او دا ډېر وخه لوټه کول او د دې د کور نه یو اکسلای موټر بوتلو RX-454 دغه اسلام آباد نمبر وو یو یې ته دونلیس ټوپک وړو یو 9mm پستول یې ته وړو او 50-52,000 روپے د دینه سنچ کړې وې دا سړی بیا والو د هسپتال ته لړل لدی هلته اډمیټ شو و کوی چې کله موږ له پته ولګېدله نو ډی پی او صاحب سره زه لړم مکې ته ډی سی پی صاحب لړ دا ایس ایچ او صاحب او زموږ د انویسټیګیشن ټیم چې کوم دی دا مکې ته ورسېدل په هغه موقع باندې چې کوم ضروري شواهد وو هغه موږ هلته نه کلیکټ کړل دی و کوی چې کله وشوله زموږ آر پی او مردان محمد علی ګنڈاپور صاحب هم پدې کې موږ ته سختې سره ہدایت وکړو چې را پدې کې خامخا ملزمانو ته رسیدل پکار دي ځکه دا ډېر یو سیریس کیس و او هینیس کیس و دا د خپل نویت ناشنا کیس و په دې علاقه کې نو هغې د کې بیا ډی پی او صاحب یو ټیم جوړ کړو چې هغې کې زوما ما سره فضل شیر خان ڈی ایس پی صاحب و دا ایس ایچ او علی اکبر خان و سره ډیرو والا او زموږ سی ای او چې کوم دی دا نصر الله خان دی باندې یو ټیم جوړ شو او زموږ لیب چې کوم انچارج جمال په ټیکنیکل باندې په دې باندې په دواړو طریقو سره موږ کار وکړو په هیومن انټیلیجنس باندې په ټیکنیکل باندې په ټیکنیکل گراؤنڈ باندې چې په دې کې کار موږ وکړو نو موږ په هغې موږ ته یو کلو ملو شوه بختی روان نوم یو کس هغه کلو موږ ته ملو شوه هغه چې کله په هغه باندې موږ کار شروع کړو نو هغه زموږ نه پټ شو خو بهرحال ټول سیزونه کړی چې کوم دی هغه سره هغه سره لنکېدلې بختی روان ستاسو مخې ته ولاړې دا موږ اریسټ کړو چې دا موږ اریسټ کړو دا موږ ریکوري وکړه دا مخې ته ستاسو پرتی دي دا پیسیم دي او دا هغه اوریجنل تماچه ده چې کومه د هغه مدعی نه دي ځان سره وړې وه دا موږ د نه ریکور کړله دی بیا موږ کسټډي واغستله د ده چې کوم کم ځای ته تللی دی د هغې ته موږ باقاعده پوائنټیشن وکړو نن دی بیا چې کوم دی نو خپل کنفیشنل سټیټمنټ هم ریکارډ کړی دی بیفور د آنریبل کورټ په هغې کې دی خپل ملګري نور خولي دي کې یو بل علیم احمد دی چې هغه په دې کې گرفتار شوی دی دا هغه موږ سره کسټډی کې دی ان شاء الله تعالی دا هغه هم سیزونو موږ ریکوري دي کوو خو دې کې هغه موټر هم برآمد شوی دی هغه دونیلیس ټوپک چې کوم دی نو هغه هم برآمد دی دا پیسې هم برآمد شوي دي دا 20,000 روپۍ ده نه او دا تماشه ته برآمد نه نور د 15 دا ټوټل بیسیکلی 15 ملزمانو یو پکې د دې ځای وو چې هغه ورته دا کور خولې دی دا هغې نومونه فی الحال سیغراس کې موږ ساتلي دي ان شاء الله تعالی تاسو سره بیا به موږ هغه شیر کړو بختی روان مینوم دی جی مردان یم دا غلام کړی دلته دی ګل آباد کې جی پیسې وی جی او کالے او تمانچه و جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تبارک الذی بیده الملک وهو علی کل شیء قدیر صدق اللہ العظیم زما عارف اللہ نوم دی زه د سړیرو کلت نصیر اوسیدونکی یم په 26 فروری باندې چې کوم دی نو زما په کور باندې داسې 7:30 ټایم کې چې کوم دی نو غله راغلي وو او هغې زموږ په کور کې چې کوم دی نو سوک سپیړه والټه کول او زخمی کول او دائم کړي وو او د هغې غلا او چې څه کالی څه پیسې څه شي سیز د هغې تخکاره کېده هغه هم چې کوم دی نو هغه وړو ګاډی هم بوتلو د سړیرو پولیس زه انتهایی شکر گزار یم بلکې د ډسټرکټ پولیس اډمنسټریشن زه ډیر زیات خوشاله شکر گزار یم چې هغې چې کوم دی نو په 2 میاشتو کې 50 روزو کې په 55 روزو کې چې کوم دی نو هغې دومره کاروایانې وکړې چې هغه ملزمان هم گیر شو او هغه چې څه هغې وړي وو غلاګانې شوې هغه هم برآمد شوې د موټر او د ټوپک او د تماچو او د پیسې او د هر څه سره چې کوم دی نو هغه کسان پولیس چې کوم دی نو هغه گرفتار کړ او بیا د دې انتهایی کوشش چې کوم دی نو هغه په دې وجه باندې او ډېر شکریا زه په دې وجه باندې مدا کوم چې دا کسان چې کوم دی نو دا کې چې کوم دی نو د لاهور او د قصور او د سیالکوټ او د هغه ځای کسان چې کوم دی نو هغه په دې کې شامل وو او د هغې چې کوم دی نو نشاندهی کول او بیا د هغې نیول او بیا د هغې گرفتاري او واپس راوستل چې کوم دی نو دا یو انتهایی کامیابی ده
تر اوسه پورې خو زه خپل ذاتی به یاد کوم چې عارف الله چې کوم دی د پولیس نه د رابطې به هم نه وي او تعلق هم نه و او تعارف هم نه و د دې د کارکردګو نه به ځان هم د چرته نه خبر کړي خدا چې ذاتی واقعه ما سره وشوه او پولیس چې څونه په دې کې افرټس وکړل او په دې کې سپیسیفیکلی د سډیرو ایس ایچ او علی اکبر خان چې کوم ذاتی خپل کوششونه او د هغې کې کومې منډې او کوم کړونه هغه په ځان باندې تیر کړل نو زه د هغه ډېر زیات ذاتی مشکور یم د دې یو اثر چې کوم دی نو دا نه شو چې عارف الله ته چې کوم دی نو د هغه غل معلوم شو د هغه کسان معلوم شو د دې اثر چې کوم دی نو په دې ټولې سډیرو په علاقه باندې او د چارسدې په ډسټرکټ باندې چې کوم دی نو د پولیسو یو ښه تاثر به د عوامو په ذهن کې او د هغې په زړونو کې پیدا شي کوم احترام چې حق لري پولیس چې عوام د هغې وکړي نو هغه احترام به چې کوم دی نو انشاءالله د خلکو په زړونو کې او په ذهنونو کې به پیدا شي زما چې کوم ذاتی واقفیت دی زما رونه دی زما تره زمن دی زما دوستان دی زما کوم رفقای کار دی هغې ټولو چې کوم دی نو هغې انتهایی مطمئن دي په دې خبرو باندې چې توقع نه وه د دو نظر د دې کار د کېدو خو دا د دې خپل یو افیشنسي وه د دې خپل یو افرټس و چې هغې په وجه باندې دا کار چې کوم دی نو هغه نن تر سره پورې ورسېده نو زما شکریا د دې ټولو لپاره زما دعاګانې دي چې خدای دې له نور داسې کامیابیانې ورکړي او انشاءالله زموږ تعاون به چې کوم دی نو دې سره هر وخت شاملي.